बीलताना डेरा ग्राना द ज्वंदुन हर लम्हदा बीलताना डेरा ग्राना द ज्वंदुन हर लम्हदा स्तापनुम जमा जानाना जमाना जान रन गाड़े जर ताना तो जमाना जान रन गाड़े जर ताना मंगहासी से शक्यान यू पजान द्वाना तो जमाना जान रन गाड़े जद ताना मुंगहासी से शक्यान यू पजान द्वाना सोज अवसास का जुन दौराज मुसर यहूदी सोज अवसास का जुन दौराज मुसर यहूदी न पुईगु दे उबल पे ईमान द्वाना सोज अवसास का जुन दौराज मुसर यहूदी न पुईगु देवबल पैमान द्वाणा लेमो पशु खिजर जमा उबको इम्तिहान अखली जानान जमा द सबर द लेमो पशु खिजर जमा उबको इम्तिहान अखली जानान जमा द सबर पौग जमा द बल द पार जाड़ी नूर बसवी इम्तिहान जमा द सबर द लेमो पशु खिजर जमा उबको इम्तिहान अखली जानान जमा द सबर पौग जमा द बल द पार जाड़ी नूर बसवी इम्तिहान जमा द सबर او غزل عرض دے ترنم کی بات غزل سر غزل صادر چی فتوی کری دا حالات پا گردش صادر چی فتوی کری دا حالات پا گردش واللہ کا پٹول خار کی یو مفتی پلاس رازی صادر چی فتوی کری دا حالات پا گردش واللہ کا پٹول خار کی یو مفتی پلاس رازی نہ خپل پلاس رازی او نہ پردی پلاس رازی دروغ دی چا ویل چی خاپیری پلاس رازی صادری جی فتوی کری دا حالات پا گردش واللہ کا پٹول خار کی یو مفتی پلاس رازی نخپل پلاس رازی او نپردی پلاس رازی دروغ دی چا ویل چی خاپیری پلاس رازی دا سنگر پلور می بیائی و غزالا دا سنگر پلور می بیائی و غزالا پا کمان کی رات ازغری او نیزیگ دی دا سنگر پلور می بیائی و غزالا پا کمان کی رات ازغری او نیزیگ دی دا دی خلکو بنور سوائی سلطانا پا گیدرو دا زمرو گوندی نامیگ دی دا سنگر پلور می بیائی و غزالا پا کمان کی رات ازغری او نیزیگ دی دا دی خلکو بنور سوائی سلطانا پا گیدرو دا زمرو گوندی نامیگ دی چی قانح دے دا دنیا پا خراپات دا اکڑ دے قسم پا سومنات چی قانح دے دا دنیا پا خراپات دا کڑے دے قسم پسو منات دا چ جخت دروازے پخوا کے ناستے دا کافر می سو کی دار دے جمعات چ قانے ہے دے دنیا پ خرابات دا کڑے دے قسم پسو منات دا چ جخت دروازے پخوا کے ناستے دا کافر می سو کی دار دے جمعات گنی گنی مدرسے جمعتون شبل ہا عمر زور دے گمراہی شو دے ایمان پ کربلا گنی گنی مدرسے جمعتون شبل ہا عمر زور دے گمراہی شو دے ایمان پ کربلا پلکا او طالبان سنتون اوڑی ہر کال پکرولا او کتابون پ وختون کی ملال علم پیٹے دا عمل دین چ بار دے کتابون دل تڑون ہنر دا غلے دے خر پزے کلال دلتا لون هنر دا غلے دا خر پزے کلال نومی پکر دی پریک دا تخپل خیر غواړه مولا عمر زور دا گمراہی شو دا ایمان پا کربلا لون قاضی او دا حالات رون قاضی او دا حالات تول دا عدل پا میزان پیسلی دا عقل نکلی سوگ دا عشق پا میدان ما خام ستڑے سہار ستڑے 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 ہر نظر نا دا جون مرام دوام شو نظر شو دا ایمان گرانا توری تیرے زار شا دا امید درون سبا عمر زور دا گمراہی شو دا ایمان پا کربلا زلرم دا خپل زن نظر سپین اے واہی زکا زمان اساسل زلرم دا خپل زد نظر سپین اے واہی زکا زمان اساسل پل سپی کدی بلا را پسی را اوڑی شیخ ما با پیون کی قائل دا دوزخ ندی باو جوڑ کو جنت دا شاتار شیخ نوی را توایا دا زڑی پل سپی پریدا شیخ نوی را توایا دا زڑی پل سپی پریدا دا دوزخ ندی باو جوڑ کو جنت دا شاتار غزل دا تارس کوم ترنم کی آغاز دمر زمان یاد نید اختاسو را ساسو مینی ما من دمر یاد کرو ٹولو پہ اجازت تھا بیلتانا ڈیرا گرانا د جوندن ہر لمحدا بیلتانا ڈیرا گرانا د جوندن ہر لمحدا ستا پنم زما جانانا د جوندن ہر لمحدا بیلتانا ڈیرا گرانا د جوندن ہر لمحدا ستا پنم زما جانانا
هر سحر میستا پنوما هر ماخام میستا پنوما هر سحر میستا پنوما هر ماخام میستا پنوما هر ماخام میستا پنوما قربان کړي میلتانا د ژوندون هر لمحه دا قربان کړي میلتانا د ژوندون هر لمحه دا ستا پنوم زما جانانا د ژوندون هر لمحه دا بیلتانا ډیر ګرانا مودی وشوی چې می خوب د وصال په نصیب نشو مودی وشوی چې می خوب د وصال په نصیب نشو د وصال په نصیب نشو راشه ډکا دارمانا د ژوندون هر لمحه دا راشه ډکا دارمانا د ژوندون هر لمحه دا ستا په نوم زما جانانا د ژوندون هر لمحه دا بیلتانا ډیر ګرانا په لمبه لمبه وختونو می باور د قرار نشتا په لمبه لمبه وختونو می باور د قرار نشتا می باور د قرار نشتا سبي دردا بي درمانا د ژوندون هر لمحه دا سبي دردا بي درمانا د ژوندون هر لمحه دا ستا پنوم زما جانانا د ژوندون هر لمحه دا بیلتانا ډیر ګرانا لکور پسر غسته او پخلو د بلا گانو لکور پسر غسته او پخلو د بلا گانو او پخلو د بلا گانو سپیک پیک سلطانا د ژوندون هر لمحه دا سپیک پیک سلطانا د ژوندون هر لمحه دا ستا پنوم زما جانانا د ژوندون هر لمحه دا بیلتانا ډیر ګرانا پډیر درناوی پډیر ما مننه مننه.